رب کریم فرمائے اسمانوں کے اعلان کی کہ اے فرشتو راش ہے نندونیم کالا یاد وکالا دغی حیا داری بی بی پل بچی لپے ورکڑی دے پل بچی پاللے دے تاسو آوازو کہے چزد دے نرزیما دابد اخپل خاوننا پینز سوکال اروان دی جنت تبیائیما رب کریم خاوندم دے دے مجازی رازقم دے دے مزدورم دے لکئی تجارتم دے لکئی جامو کپڑو غمم دے لکئی او دا بی بی تبیابم پینز سوکا لڑوان دی جنت تروانی رب کریم فرمائی داغ دیندار بی بی دا چھ خاون سرے پا غریبے کے جنتے رو بے حیائی ہے نکولا کڑیر تکلیف برات لو دا بپکور دنن حیا کے ناستوا کپدے بلگرات لا دے خپل حیا نہ خراب کرے دے پخاون تا تسلی ورکولا خاون تبید دیندار تلقین کو او دا اللہ درزا خبر بے کولا دا بزو نند دے خاون پنز سوکال روان دے دے جنت پا باغنو باندے ورولما رب کریم فرمائی چیز بدا واخلما دا بدا او یوزر حر سردارکما یو براق براولم پا اغ براق باندے بز زند جنت واچوم دا بی بی تبتاج پسر کے دم او دا قیامت دا میدان یا دا جنت پا منز کے بے ادروما خلق دا بمراش ہے دا اغ بی بی دا چے دے دا معشوم بچی پیم پورا کریو خواندم تے رضاؤ زم تے رضاؤ ما کپا دے با تکلیف پر آگے دا بکور کے دن نہ پردہ کے ناستوا دے بے صبری نکولا او بے ستری نکولا نن بدا دا او یو حر سرداروی رب کریم فرمائی دے جنتت دروازی دی دا بدا تو دروازو واقدار و اختیار منوی دے تبدا ارے دروازینا دا سلام آواز رازی آنتر دے پورے چھ اللہ باپی پخپلم سلام وائی رب کریم فرمائی چھ دا بی بی با زد خدیجت الکبرى سر یوزے پا فاش مارما پا حیاش مارما پا مرتبش مارما بی بی خدیجت الکبرى دا طول مومنان موروا دا جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم مشرع بی بیوا دا دین رسول مقبول رضاو دا دیندار بی بینا رسول مقبول رضا دے رب کریم رضا دے دا بی بی خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ میں دا دوار جان سردار خوشالا سمانچ بی بی خدیجت الکبرى وفات شوا دا اغی دینداری اگو رہے خون سرے وفاداری اگو رہے محبت و الفت اگو رہے چکل دا بی بی وفات شوا نو دا دوار جان سردار تا خبر راگے چھ محبوب استا رفیق حیات وفات شو دوارو جانو سردار میں کور ترا روان شو او چھ سمال بی بی لراغے دا بی بی مخ مبارک دیو قتل نو آسمان طرف دمخ دے دا بی بی مخ مبارک قبلے تگر دے او دوارو جانو سردار مبارک سرگل اوخ کے رازی واپس بہر راغے مسجد کے ناز دے چھ خبر راغے یا رسول اللہ اللہ فرمائل چھ زمان محبوب تا سلام آیا بعد سلام میں محبوب توایا چستا اللہ حکم کئی کہ محبوب سلام میں منظور کا بی بی خدیجت الکبرى میں در نجدا کا اللہ در لتسلی در کئی محبوبت صبر کوا خدا بی بی واخلا داستا بی بی وا پخپل غیق کے واخلا او پلاس مبارک لحد کے کیک دا صحابہ کرام میں محبوب علیہ السلام سردی چکل قبر تور کشو محبوب ننخپل بی بی خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ خورو لحد تپخپل اسپاری
سوق چې مې د دواړو جانو سردار لحد کې بی کې خوا نو مخ مبارک باندې وللاس مبارک کې خودل وې فرمال دا زما وفادار بی بی وا حیادار بی بی وا فمیں مال و جان قربان وقت و بخت قربان تاج و تخت قربان تن من بدن وطن قربان دے بی بی نظر زیما یا اللہ تم تے نہ رضا ددوارو جانو سردار مبارک لا سنوا غسل او د بی بی مخ قبلے توارو سنبھال چی جانان مخ مبارک نلاس پورتکا نو د بی بی مخ د قبلے نراو گردید محبوب میں وان لبیا مخ مبارک فخپل لاس مبارک قبلے توارو خوچ لاس مبارک را پورتکا نو د قبلے نے مخ بیارا روار شو چھ د دوارو جانو سردارو قتل چھ زباد بی بی مخ مبارک قبلے نرا گردے نستر گلے اخ کے راگ لے پا مخ مبارک غٹے غٹے اخ کے روان شوے بدرے کرد میں جانان ورلہ مخ قبلے توارو او جک سنبال قبلے تمخرے جانان پہ لاسونا مبارک لگ زیاد وقت کے خودل خوچ اللہ سے روچت کا دبی بھی مخ قبلے نراوارے دوارو جانو سردار پا مخ باندی اوہ کے راگ لے آنچ گریبان کے راگ لے پروردگار تے اللہ سنو جوڑا کر چھ رب کریمہ دا اغ خدیجت الکبرا چپ مکہ مکرمہ کے ماستانا مواغستا چاپ پا گٹو وشتما چاپ خٹو وشتم چاپ گنگو وشتما او دا بی بی زمان مل گروا دے پا دغ وقت پا ما ایمان راو پروردگار علم چا خار کے نپرے خودم دے بی بی پا ما ایمان راو حلقو پا وینو رنگ کرما بدن زمان داغو نزخمو نکا دے بی بی خپل جو لے کے زہرہ کا زدمہ کی خلق بہر و استما دغرون پا طرف لارما چھ ماشاتو قتل دا بی بیرا روانا دا چھ زدہ عرب و سردار ہے ما دا دکانو مالکا دا مارکیٹو مالکا دا غلامان مالک ہے ما خو یا رسول اللہ زستا خزیما او تزما خواندے چھ تا پدے سہرا کے اسے گے پدے غرونو کے اسے گے نو یا رسول اللہ زدی بی بیم زبم در سراؤ سے گما ددوار جانو سردار میں اللہ تا فریاد کر الہ داغ بی بی دا چدے پما باندے زان قربان کو مادرے کالا دا پلوسو پاڑے اخورے دی بی بی مرا سر دا بیرو پاڑے دا زنگل پاڑے اخورے درے کالا دا ما سر مسافر آوا رب کریم عزت بخلے ما تابا باند قرآن عظیم دا دی بی بی جو لے کے نازل کھڑے دے دا بی بی غلامان پا ما قربان زانے پا ما قربان یا اللہ عزت رضے ما تے پس مرورو نارازے چھے دا قبلی نے مخرا گرزی دا وقت جبریل امین راگی یا رسول اللہ اللہ سلام وی بعد سلام نا اللہ فرمائی چھے محبوب ددی بی بی نترزائے زمت نرزے ما دا بی بی تاثر وفا کرے دا دے ما سر وفا کرے دا محبوب قبل سشیرے دا دے مختا مخصر لگے دل دے دا مبارک مخدا ستا مبارک مخصر لگے دل دے دا بی بی ستا دا ودحا رخصار دا قتل زد دے ندمر رزیم دا قبلے تے مخ نگرزوم کدا دے مخ قبلے تو گرزی دا دے مخ بد خور دا پاس رازی محبوب زدے نپخلے ما دا دے مخ خور تا نپریدم دے بمخ کے تا تا قتل اس بزما دیدار کئی محبوب دا قبلے پزے بدا دا اللہ دیدار لگو رے
دوارو جانو سردارو کے پاک کا دا خدیجت الکبران اللہ رضا دے جبریل امین رضا دے دا دے مخ قبلے نذکر اوڑے چھے اللہ فرمائے دا قبلے پزے بدا مات گورے زکا دین دوارو جانو سردار خوشحال لے کمی بی بی نچے اللہ خوشحال ہے تینا خاون خوشحال ہے نو اللہ و عزت رضیم دا قیامت پورز با دا بی بی فاطمہ تزارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزے ستردارو کے ملگری حیادارو کے ملگری یا اللہ دمون بی بیانو کے دا فاطمہ بی بی پشان حیارا والا فاطمہ تزارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیماروا علی صاحب تھے قربان ما سلوے خورز بیمار کھڑے دا مال یو انار روڑا علی صاحب بازار تلا او یو انار را پیدا کو لار کی یو فقیر غریب دے ویز پخپو باندے شلے ما بدن باندے کمزور دا انار مال راکا دا دوارو جانو سردار فرمائی چھے الہ العالمین بی بی فاطمہ الزہرا بیمار دا یو انار دے کدا دلور کما دا حسنین امور بی بی با رانا انار غواری دلتا میں دا دوارو جانو دا سردار زنگے او دا دوارو جانو سردار دا تر بچے حضرت علی حیدر کرار وی یا اللہ فاطمہ تزہرا کدا پخلا شوک خپشے خو یا اللہ ترانا رضائشا فاطمہ تزہرا بیمار دا او سترگے پٹ گرے پسترگے پٹ ورطا لخکاری او دا فقیر ورطخکاری حضرت علی حیدر کرار انار سپین کرلو او دانی فقیر لور کئی چا انار خلاص شو دے تشلا سنرا روان چا کل کور تراغی بی بی فاطمہ تزہرا مسکیشوا حضرت علی حیدر کرار وی دا رسول مقبول لخت جگرے زماد جن مل گرے زماد استرگو نوری زماد کور ودانے و بی بی نار میں مرو نڑو او بی بی بیا مسکے کے گے خوشحالے و ماتا پتہ لگی چھا انار دے راغستے ہو اغد فقیر لدہ اللہ فنا موارکڑو علی صاحب تیوے زدن پخلے با چھتا اللہ پخلا کا دغا بی بی فاطمہ تزارا ہوا دا عرش پا بدے قرآن عظیم ختماؤ پا دو رکاتو کی بے یو رکات کی پنزل سفارے پا بل رکات کی پنزل سفارے دا اللہ طول کلام با ختم شو یو رضی دروازے میں چنو کرلا دروازے رو جوا چھ ماز خطنی منزو کو او دا مانزن بات شم قرار شوا پا مانزو ادرے دا یو رکات کی پنزل سفارے پا بل رکات کی پنزل سفارے چکل سجدے للارا او سلام کر رہے السلام علیکم ورحمت اللہ دے طرفنا واز راغد آذان چھ الصلاة خیر من النار فاطمہ تزہرا سجدے لبیا لارا پا سجدہ کی پجراشوا او دیر اجرل چھ پروردگاری عالما داش پہ دمروڑی دی دروازے زمی جن پا مزدور حکما یو طرف دا دکور خدمت کما بیا دا حسنین و تربیت کما بیا پا مزدور میں چن کما خوچ دش پہ در تلاوت کم پا منز کی قرآن ختمو داش پہ دمر لنڈی دی چھ ایلت ورکات پک حکم یا اللہ داش پہ نور مگدے کا چھ بیا پک قرآن ختم کما فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا بیمار شوا حسنان تیوے بچورا شای مانند خپل مور میں سلمہ کا ربو ہے بی بی سلمہ کا راغلا حسن تن یو طرف تا حسین تن بل طرف تا او دا بی بی منز کے پرددن نتورش پر آروان دا سمال چه دقبل مور بی بی کرار آغلا نو دا بی بی تا
والارض فدین پاس گویا ندا وامان ستا کور تراغلما دارت للزما آخری دی ستا دا کور نبو زما دعوت الزما آخری دی و بی بی دا باپ طرف روان ما مور بی بی ورطوئی چی بچی او جوڑ ہے مادر تلار تیرے شوے او تمام پیدا شوا چی زمانور اللہ جوڑ کا وے نا اما ابرا لرا کا چی کلمور ولو بور گئے وے اما غسل کو ما صاف کور کے میں داخری غسل دے آخری جامع بدلو ما اما دو باپ طرف روان